نازيك بال ولي دمر ناومي داي ناومي ده زكام چپا ما تیر شو سشي در باندي تير شو لرو بردوانا لك برتغاغي در لوش لا نازيك بالو دارا توي چي پپول سپيد کي چاڑي روالي جاويد فيزا سينما کي والي کو پکور کي سينما کي نا نازيك بالو دارا توي چي باڑيان دي سنگ خوخي توري الک تو تي گلا نن سبا د تور بډیا نه سونیا شا ډیره غوندی نازک بالو دره تو وجیر ټولو نه غټ بڑوا سوک دی جاوید فضا او رشتیا تل طلاق چادر کړیو جاوید فضا او د طلاق نه بعد بیا ما خمستا سره ملا سوکو جاوید فضا کون ہے یہ لوگ اوسکٹی ماما انتا دخیر منڈے پیدا ہر دے کہاں سے آتے ہیں چکلے سے